السلام علیکم، زمان ہم ڈاکٹر عبد القیوم خان دے ایز اسسٹنٹ پروفیسر ایل آر ایچ کے سکن کے کار کوما ز ډیر شکر گزار یم د میڈیا ایل آر ایچ دوی مونږ لا ټایم راکې او د ستاسو د وخت شکر گزار یم تاسو زمونږ ویډیو ګوره ریفایام د پر مونږ یو سو دسی ویډیوز کو چې خلکو ته لګ اویرنس راشي اسپیشلی هغه ټاپکس په باره کې چې کم ډیر کامن نه ډیسکس کیږي یو نه خبره واوري هغه به یو خبره کوي بل نه خبره واوري هغه بل خبره کوي نن زه تاسو ته یو ډیر نوی شی نه نوی خو نه دی خو مطلب زمونږ په سوسایټي کې دونه د ډیر رجحان نشته دی بوٹاکس اور فلز وباری کے زنن تاسو ته اوسو خبرې کومه اټولو کې اول بوٹاکس چې کوم دی کنه دا بیسیکلی یو کمپنی نوم دی بیسیکلی کمپنی نوم چالا ور کړی دی نو بوٹاکس شې دی بوٹاکس بیسیکلی دی یو جراثیم نامونګه ټاکسین یعنی زهر چې کوم دی دمونګه استعمالو کلی شې تاسو په دې ګوره چې کوم ټیټنس ویکسین دی یا چې کوم د پولیو والے ویکسین دی یا تاسو دا کم څونه ویکسین چې کوم موږ استعمالو د مار ولا شو د کی زیاتر چې کوم دی کنه دا زمونږ هغه جراثیم ولا زهر استعمالو خو طریقې باندې استعمالو زیات نه استعمالو لکه وور دی کنه وور خو سړی خرابې خو وور به موږ په طریقې باندې استعمالو وور نه خپل फायदा اخلو دغه شانتي د بوتولینم ټاکسین چې کوم دی کنه موږ دینا خپل फायदा الو اوس بوتولینم ټاکسین څه شي کوي بوتولینم ټاکسین د سې کار کې چې ستا کم مسل زی د فیس ولا دا پیرالایز کی دا یو درې میاشتې نه والا شپږ میاشتې پورې کار پرې دی زمونږ په سکن کې یا زمونږ په مخ کې مسل چې کوم دي کنه کم پټي دي د سره مونږه خاندو د سره مونږ خبرې کوو د سره مونږه ایکسپریشن شو کوو خو دې کې دوه قسم ته دي لکه زه تاسو ته د سترګې مثال در کوم یو توک مسل پکې دادي چې سترګې وچتای دا او یو توک مسل پکې دادي چې دا آی برو چې کوم دا لاندې کوي اوندا غا شان دي خله چې کوم دا کنه یو توک مسل دسی چې دا دې طرف ته مطلب کولاوي او بل باندې خو عمر سره سره تاسو بدو غوړې چې دلته چې کوم دا کم بینستي دا پکې خراب شي نو رنکلس پکې راشي دا رنکلس پکې راشي کله کله دلته په دې مرې کې تاسو ډېر خلک کتري ډېر غټ غټ رنکلس پکې راغلي نو بوټاکس څنګه چل کیږي هغه بیلنس مونږ ورسره برابر کو نو زیاتر خلک یو خدا اکثر ماته دوي چې دسه استنه نشته چې ټول عمر د پاره مطلب کار کوي نو یاد ساتي په دنیا کې دسه ډېر کم شي نه چې هغه پرمننت دي بوټاکس یا فیلرز یا سشین غدا دسه عمر د پاره کار نه کوي درې میاشتو نه والا شپږ میاشتو پورې بوټاکس کار کوي کم کم شین د پاره استعمال دی دا رنکل سی کم دی په سایډ سایډ کې کم رنکلز راځي دلته چې کم رنکلز راځي یا په د خله کې کم رنکلز راځي د پاره استعمال دی یا تاسو په بازي خلک کتلی په د پوزه کې رنکلز راځي او څه خلک و تاسو کتلی په د مړې کې ډیر غټ غټ رنکلز دي او بازي خلک وایي چې یاره زماره مخ ډیر پلن دی نو ابو ټاکس سره مونږ مخ ولا نری کو لکه مخ ور سره نری کی دا د مطلب د بازي سکن نه علاوه دا په نیورو سرجری کې نیورو فیزیشن سترګو والا ډاکټر مختلف خلک بوټاکس لکه ډیر وخت نه استعمالیږي نو بوټاکس کوم سایډ افیکټس دي کنه اده سایډ افیکټس چې لیټ سپوز چاته نورځي غلط تاسو چا باندې ولګون ظاهره خبره ده چې کم مسل زمونږ غختل اغه نه علاوه نور مسل بور سره درو میاشتو پوری اشپګ میاشتو پوری پیرالایز شي خو اوور ال لکه دسی د بوټاکس سایډ افیکټ نشته خو بوټاکس چې کوم نه دا لګران شي دی لکه د دې کم سالټ راځي یا د دې کم هغه میډیسن جوړیږي دی باندې خرچه ډیر راځي نو دا مطلب لګران دی او بل فیلز شي کوم دي کنه فیلز او بوټاکس وتا سو دواړه سره نه مکس کوي بوټاکس مسل شي کوم دي هغه یو سو وخت لپاره شل کی مطلب ا مسل کار نه کی اوس فیلز شي کوم دي دا سیدی لکه تاسو سړی نه یو فریم ورک جوړ کې او دنه پکې سیمټ واچي نو بیسیکلی د سکن شي کوم سیمټ تي کنه دې ته موږ فیلر وایي چرته که تاسو کتلی دلته چا ستر ګوډې غټي غټي کډي یا دلته ډیر غټ لاین جوړ شوی یا د چا دسی غټ سکار جوړ شوی کنده جوړ شوی نو ابو فیلر سره چې کوم دی موږ ډکو خو فیلر زم یوزولی شپږ میاشتو نه والا یو کال پورې کار کوي بعضی فیلرز ډیر وخت پورې کارو کې خو یوزولی او دین علاوه لپس لپاره استعمالیږي لپس کې بعضی خلک وایي چې کلرې ډراک ته غیر لپاره استعمالیږي یا بعضی خلک وایي چې نری د غټو مې بعضی خلک وایي چې نا فریش شي ور سره مطلب دا ټول کومه چې کوم دی فیلر سره کیږي او دلته دا چا کندي غا فیلر سره ډکیږي ستر غلامي چې کا هلکی دا فیلر سره ډکیږي او دین علاوه چې کوم دی کنه تاسو بعضی خلک کتلی چې دا غي ډیر ورکوټی دا جال نو جال لائن چې کوم دی دا موږ ور سره ډیفاین کو یا دا پلن شي ور سره تاسو کا جیمز بونډ او یا دا غچې دی دا نومیرا نه شو دا فلمونو اکټر چې دی ټام کروز دا وګوره دا غي جا لائن چې کوم دی کنه دا ډېر غټ ته بیا نه راښوي دي باید خلک تاسو ته تلي پوز چې کوم دی مطلب ډوکه پکې بار راو تلي یا دا چا پوز د سي مطلب شیپ یې صحیح نه نو هغه فیلر سره چې کوم دی پیز اور سره پوز مونږ ور سره ټیکو آل دو چې کوم دا مطلب یو کال پوري کار کوي دا رینوپلاسټ نه دا خلک پوز مطلب شیپ ور سره چینج کیږي او دا شینه چې کوم دی فیلر سره دا شینه چې کوم دی کیږي خو بیا زه تاسو ته وایم چې دا فیلر او بوټاکس چې کوم دی کنه دا ټیمپرری دی پرمننت نه دی او دا لګ ایکسپنسیو دی او ډیر مې رمنی تاسو ټایم د پاره جزاک الله خیر